MCQ. Which one is a unit vector? MCQs باندې تاسو له غونډه کې غور وکړی وي البته زه سولوشن طرف ته راځم فورس دی لومبه آپشن دی مونږ سره دا ویکټر ګیون ده مونږ ته وایي چې تاسو چک کړئ چې دا یونټ ویکټر ده که نه ده نو د دې لپاره هغه ټیسټ تاسو ته ما ویلی دی چې دا به مونږ ټیسټ کوو په میګنیچیوډ باندې نو د دې فورس میګنیچیوډ به زه پاینټ کړم که چېرې ما سره دا د 1 برابر راغی خو دا به ما سره یونټ ویکټر وي ادروایز دا به نه وي د دې I کمپوننټ مونږ سره دی 1 ډیوایډ بای انډر روټ 2 هول سکویر او جے کمپوننټ دی 1 ډیوایډ بای انډر روټ 2 هول سکویر چې دا سمپلیفای کوي 1 ډیوایډ بای 2 1 ډیوایډ بای 2 به ترې راشي 1 پلس 1 نه 2 ډیوایډ بای 2 به راشي او دې نه به مونږ سره راشي 1 انډر روټ 1 مونږ سره د دې انسر هغه راځي نو انډر روټ 1 نه بیا مونږ سره 1 راځي نو فورس ظاهري طور خو مونږ ته داسې لګي چې دا میګنیچیوډ یې د 1 برابر دی نو دا یو یونټ ویکټر ده آپشن بی که تاسو چک کړئ نو 1 ور انډر روټ 3 پلس 1 ور انډر روټ 3 پلس 1 ور انډر روټ 3 سکویر چې واخلئ پیله نو د دې نه به مونږ سره 1 راشي تاسو دا سمپلیفای کولی شئ دا هم صحیح راځي البته آپشن سی چې دی نو اکثر سټوډنټانو ته کیدی شي دا مشکل وي نو د دې سلوشن زه په خپله باندې کوم آپشن سی کې مونږ سره دی ورک ګیون دی او مونږ ته وایي چې ساین ټیټا کاس ټیټا بریکټو کې ګیون دي نو داسې فارم چې کله راشي د دې مطلب دی چې ساین ټیټا لومبې ټرم به ولیکئ د کامې په ځای به پلس ولګوئ خو د دې پلس نه مخکې به د یو څیز اضافه کوئ دا لومبې چې کوم کمپوننټ ګیون دی نو په ویکټرز کې مونږ سره دا آی کمپوننټ دی ورپسې له کاس ټیټا دی نو جے کمپوننټ دی دې خوا به شي ورک ډن والا ویکټر او ورسره د دې یونټ هم ګیون د جاول اوس که چېرې زه د دې میګنیچیوډ فایند کړم نو ډبلیو میګنیچیوډ به مونږ سره برابر شي ساین سکویر ټیټا پلس کاس سکویر ټیټا میتھمیټکس کې آیډنټیټي ده ټریګنومټري کې ساین سکویر ټیټا پلس کاس سکویر ټیټا از ایکول ټو 1 دې باره کې زمونږ خپل جدا لیکچر شته دی هغه تاسو کتی شئ نو د دې په ځای باندې زه دا رایټ هینډ سایډ هم لیکلی شم انډر روټ 1 شو د دې نه هم مونږ سره 1 راځي ظاهري طور آپشن سی هم زمونږ صحیح دی نو لہذا زمونږ ډیر سوټیبل آپشن چې دی هغه ډي دی آل آر یونټ ویکټرز خو آپشن ډي غلط دی اوس د دې وجه څه ده په مین ریزن باندې ځان پوهه کوو چې د دې مونږ سره شاته هغه مین ریزن و هغه څه ده نو د دې مین ریزن دا ده چې که آپشن A وګورئ آپشن C وګورئ آپشن B وګورئ نو په دې کې مونږ سره دی نیوټن یونټ په دې بل کې مونږ سره دی میټر پر سیکنډ په دې بل کې مونږ سره دی جاول او لیکچر شروع کې مونږه په غټو ټکو کې دلته واضحه طور لیکلي دي اخرنی پوینټ زمونږ دا و چې هیو نو یونټ د یونټ ویکټر مونږ سره یونټ نه وي او دې دریو واړو سره اگر چې میګنیچیوډ د دې مونږ سره د 1 برابر دی خو چونکې دې سره یونټ لیکلی شوې ده په دې وجه باندې نه آپشن A نه آپشن B نه آپشن C دا صحیح دی لہذا زمونږ صحیح آپشن چې دی نو هغه آپشن E دی